چې یو ستوره ده سحر خاري ګڼ کاته تا ټول مرخ خاري اے مقدر سلگ حساب لرا سوک پتا واندی سوک برخ کاری دا چی یو ستور دا سحر کاری شین سیب کنا کوئی دن مات شوا مہم راجا راپاسا تدی ہر سر اڑول سے ضرورت ہو ولی اد تو نہ خرابی کی دے دینا کبیا دے دادا المارے نہ رو بسل لا سن بدل مات ہلو ہلو زیشان سنگے زٹکیم رومیسا بیڈ روم کی دا آؤ یو دو کپ کافی دے منگلے جوڑا کی نوکر تو وہ ہے طالب در بڑی پنی مشپا نوکران چرتا پاسی چھے انٹر کام مکے ننے ہو چھتے چھے نوکران نرازی نو رومیسا با سنگا درشی اسی مغی کی چند کار وس ختم کو اور آلا آؤ نسو چلو شو وی خبای لاوس او د شوی خبای نه کنا کاغو د نه هم وی کنا نو په ډېر ټیم باندې روم سرویس نشی کوله تالو حسن لګه کوفیس کری نو پخپله جوړه کوي یا بهر ورشي بس کوي بای د هم نا فونو آو ته هغه وی بس کار وی زبر زما ته بنځه ککار به نو پخپله به یو کی یا بچته نو کرتا وینا او کی ته د دې کور نو کرا نه یې دا غو کارونه کول ستا ذمہ واری نه ده پدی وړو وړو کارونو باندې سکیږي دا ما شوم ستا ذمہ واری ده تاله دې سره وخت رول دی هغه به خپه شي نو تاسو بس دا اوته کې زه دا هغه خبر اورم لس منټه کې راځم نه زبدانا او دکم داستا کار دے تی پخ پلو کا زا مہم مور پسی دی مہم ورش کنا مور پسی دی نا خاٹک دا می او دکوے زب پخ پلو دکما دا مدام نا ہم زدا او دکم غلی سملتو روستر وزا عدتون خرابی گستا او زما سره اوسی زکا دا هم وایا ما خدا سی اسم ندی ویلی سمرا غصه چی تالا پا مونگ مندی رازی کنا کر آغی نیم هم تا پا نور مندی وقت که کرنا رو دیر فائده با ویتا تا مالا پا چابانده غصه نرازی دا یو در لیون توب نخدا تو دکی گو کنا نا تاسو ته نو يم زه او د کیږي او نو د کیږي ته دا وس چوت کم زکه لیرا ورته وا
هم نه بیگا په فون کې تاته د کوفی راوړلو ویلیو او تا د زیشان دا څه غوږونه ډک کړي دي. نه مورې، ما خو زیشان ته هیڅ هم نه دي ویلي، هغوی ما ته په خپله منع کړې وه چې مزه. او ته غلی کیناستې؟ مورې، ما خو راتلل غوښتل، خو هغوی راته تاته لږ هم احساس نه دی چې هم نه په کم حال کې ده. څلور ورځې وشي چې زیشان څه دلته راغلی چې ستا مغزه په اسمان وختو. نه مورې، داسې هېڅ خبره نه ده. تاسو ته هیڅ ضرورت نشته چې دې ته څه ووایئ. خدای خبر چې هلته به بیا زیشان ته څه وایي. څه به وایي؟ لږ خو دې وایي، که مازغه مې ولا ټیک نه کړو بیا ووایه. څه بد وکړو ما؟ که په نیمه شپه هغه مره کچن ته تلونه منع کړه نو؟ همنانه په خپله خیال پکار دی، نوکران ته د کار په ویلو دا خاطر کوي، خو رومیسا ته شپه او ورځ څه وخت کې هم د څه کار په وینا هم چاله هیڅ خیال هم نه ورځي. خدای خبر چې هغه ستا مزغو کې سا اچي چې هر وخت کې د هغې په هکله خبره کې، کم از کم خپل د خور خیال خو وکړه. چې کله ما هم کېدو والوا نو ما رومیسا په دې کور کې د نوکرانو غونته په کار لیدلې ده. په هغه وخت کې په دې مندي به د چا زړه نه سوځېدو. سو پلیز داسې ماته مګورئ موري، زه داسې یو خبره هم نکوم چې تاسو ماته داسې حیران ګورئ. زه خو صرف دا ګورم چې ناسا په داغه جبستا په خوله کې څنګه رااله. زه سر هغه جب زما په خوله کې راغلی د موري سسو په خپله نه وینم چې هغې سره د ټولو په دې کور کې څنګه رویه ده. هغې سره ما هم سره اسه ځناوره خو نه ده، نه چرته نوکره ده، بلکه زمو په کور کې نوکران هم درو مې سره خټ ریټ کیږي. او چې نن زه تاسو ته د خبرې په احساس په خپله کوشش کوم نو هم زه بد شوم. تام کیدم او کیدا سبا به سو بجې زه سهار ته بجې صرف د تلو پوښتنه وکوي دلته واپس کېدو نه. تاسو د مدام نه پخپل خوخه راځي ستا په خوخم راتلی شم. تاسو دومره وخت دلته تیر کو، دومره زر به څنګه راځي؟ ته غواړې چې زه زر راشم؟ ستاسو خوخه ده. او ستاسو خوخه ده. زما ایس خوخه نه ده. او هغه خو ما ته پته ده، خو د هغې نه سیوا څه خوخه دي؟ تاسو د وایانم کېدم کېدا.
اوس یو بل خوب ختم شو. یو اصل میں بیا په هغه ځای باندې ژوند ادری دو تکم زینه چې روان شوی و. خو زه ولې خفه کیږم؟ مالا یاد ساتل دی خیر وزی مدام نوی زر تیر شي سوری لری شي او رڼا ختم شي. संग है तो बेबी बाय बाय. خپل ځان خیال ساتي. پاپا پاپا موري پاپا موري پاپا. ماہم پاپا تلے دے اس پہ واپس ناراضی. پاپا پاپا ماہم ماہم فون ہیلو. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. سحر راسی ډیر تنگول کول وی چې تاسو سره ملاوي غم اوسم د خوبه را پاسې دو تا پاسې ګرځیدا ډیر غلط عادتونه دی ول جوړ کو او لاړې ته او زما د بد عادتونو جوړولو عادت ده
خبری میں سرو کا جی ماہم پاپا ہیلو پاپا ہیلو ماہم ہاں جی سنگ ہی زما بچے کل هغه دلته ما به چرتم ورن سارلو کلاو به پرتوا نو بیا به مراته یره نه و چې سا اوس ته ما نه تپوس کوي چې سا مرزو رختیا نه خبر تاسو په حق له خبرې کوي ستا د کوی دنه په حق له خبر کوم نور بس ویم تا ته خا ته څه مطلب دی ما غو خلک په دې ویکند کې روغښت دي تم راشه چې د دوه طرف نه رسم وشي مور دا وخت ډیر بیزی ام کراچی ته ویکند لپاره راتل پوسیبل نه دي اسې ما ډیر مودا پس آفیس جوائن کو هر ورځ چوټی نشه مغسته چې درشم نو مو براشو ولتا او هغه خلک بمل تر وغاړو دلت کی کم زر ٹائم شتا ما سرا اس تو ما تبانے کوی زتا سو تو داسی ہس پانے ہم نکوم خطا سو پپا ما اندی رزان پوہ گولو بالکل کوشش نہ کوی نو تو ما پوہ گا کنا ز پچ پانے نہ پوہے گا ما زما خدا خیالو چی غستا سو دوڑو ڈیر خیال کی د زان سر بتا سو بوزی تا خو بہم دا سوچ کو کنا نا ما بتا سی سوچ نہ کو خبرم چې هغه ناروغ دی زکه دلته کې اوسېږي او بیا د هغوی د خیال ساتل لپاره سکوم نه ګینې کې دې چې دومره وخت په ما سره نه تیرو بیا چې سلیرش ګنټې به په یوه کمره کې وو د انسان خو د حیوانه مدد جوړ شي موږ بیا هم انسانان یو او کویدل او د هغې څه چلو شو هغه کویدن خو ختمه شوه مور خو یو بل ځای خبره کړې ده دی زل چې په اختر کې راځي نو کې دی شي چې کوې دن یا نکاح وشي خلک په دې ویکند کې روغښت دي تم راشه چې د دوه طرف نه رسم وشي کله کله نه پوهیږم چې انسان څوک یادول غواړي او څوک یاد کی پتہ نشته روز کې سو سو زله موبایل ته ګورم چې کی دی چې اوس ته هغه میسج راشي یا یې فون راشي زما د پاره نه د ما هم د پاره سما هم هغه ته را یادې دلته نه ایر شوی دی د هغه فون راغلی دی ویکند لا راځي ما خو سمینه ته ویل چې دی ویکند ته راشه او ایس طرح سموکا زا ستا پریشانی خو ختم شوه کنه هغه ما ته په فون باندې خپل د راتلو وای نور هیڅ خبره ونه شوه خو ما هغه ته صفا صفا ویل چې دی زل به راځئ د کویدنې ګوتې به په لاس کې او بیا به ځي بالکل صحیح وکړل تا زه خو سوچ کوم چې د دې اختر نه سمدستي وروستو د واده نېټه دې کېښودی شي بالکل ټیک ده تر هغې پورې به هم نم ښه شوي وي او ما ته به هم د تیارۍ موقعه ملاوه شي ٹھیک شوا پاپا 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 ماہم پاپا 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 رومیسا تا ته پتا ده نن د زیشان څرګنې والا را روان دي کوئی دن د پاره چې سس جوړول دي هغه هر سماو لیکل او سامان عمر غختل دي ډوډۍ لس بجو پوری تیاری دل پکار دي هغه به یو لس بجو پوری راځي
زیشان را او رسیگی نو بیا به زوغوی خبر کم. سید باجی خوشو چی ترالی، ما هم تو رو غختی طول پخلی اخپل پا نگرانی کیو کا پخاست توگا بانی سویت دش دوی تا حس گارنش کول نورزی. جی بسو زی راکا ما تیو خوایا. او زت زما پسر والی ولاړه یې زه سرکار وکا. چې تا ته یو ځل منه کړو نو په تا باندې اثر ولې نه کوي؟ ولې نه اوري؟ ولې در باندې زما خبرې اثر نه کوي؟ ډېره ظالمه مور یې ته. او یو زه خو ظالمه یم په دې کور کې. دستا دی مور لسی چل شوی دی. آو یارا سنگ رتوائی دی خوخ شو دا والا. آو تاسو بچی اسکے ته څنګه یې؟ یا به روټۍ خورې؟ په ژوند کې مې له اول ځلې ته په غوسه ولیدې، زما یقین نه راځي. ما له غوسه نه راځي ځکه چې زه لیونۍ یم. ډېر زر دله خیال درغې السلام علیکم. وعلیکم السلام. خوشو چې ته زر رالی. ستا کپڑے مې ستا کمرې ته ورسولې. تو لږ چیک کاغه کپړې څه دپاره؟ ستا مور تاله یو سرپرایز درکول غواړي. ستا د کویدن د پاره د جنۍ کور والا راځي. تا ته ویلي خو ما چې دا ځل رالی هغوی به کویدنه کوي بیا به ځي. مورې زورو میسا ما هم په وستوله راغلی یم. څه مطلب؟ چېرته بوتلو د پاره راغلی؟ او خپل ځان سره خپل کور ته په وستوله راغلی یم. بچې مونگا ستاس خرگنه را غوخته دا دا کویدنه دا پارا؟ تا سمان پختنه کردی دا؟ تا تا می سو زل ویلیو چه ستا دا رشته مونگا پخه کردی دا چه دی زل راشینو اغوی برازی؟ مولی ما دیر سو چکو دی پاقلا چه درو میسا و مهم کم از امیواری تا سمان را کردی دا اغا پورا دا زمان دا پارا. مونگا اغی سره صرف تا تا دا واده ویلیو اغا دا زان سره ساتلو دا پارا نا تبل وادهو کا اخپلا نوی نوی دا زان سره ساتا رو میسا و مهم خو پاتی کی کنه دلتا؟ ټیک وای فاخرا ته د خپل ژوند په باره کې سوچ وکا. د خپل ټول ژوند د یوې کونډې او د هغې د لور سره خو نشې تېرولې کنه. بابا غره نه بل لور ده او د هغه کونډه ده. نو څه وشو؟ زمونږ ارمان دی چې ته د سره واده وکې، خپل کور آباد کې، د جایداد کشاله خو هواره شوه کنه. اوس تاله نوره د هیڅ قربانۍ ورکولو ضرورت نشته. ما واده د جایداد د کشالو هوارولو لپاره نه وکړی. ما د نبیل لور او د کونډې سهارې د پاره کړی و. او او ټیک تا خو هغه کشاله خو اواره شوه. یا اصل کشاله هم دغه وه. نبیل د لور او د هغې کونډې له سهاره ورکولو ضرورت هو هم نه. صرف جایداد و چې تاسو یې پریشانه کولی. بچی چې ته څه ګڼې هغه وګڼه. اوس په هغو ګنټه دوه ګنټې کې راشي ته تیار شه بس. بابا زه په تاسو باندې چرته هم پوه نه شم او نه به چرته پوه شم. باز نیمه خلکو ته نږدې د رشتو نه سیوا هیڅ هم نه وي او بعضو ته نږدې د سیزونو نه سیوا څه نه وي. انفارچونیټلی تاسو سیکنډ کټګری کې راځئ. څه مطلب دی ستا؟ اخر ویل څه غواړې ته؟ زه دا ویل غواړم چې تاسو ډېر خودغرض انسان یې.
څنګه خپل د پلار سره خبره کوي؟ او چا ته پاره داغي دو ټکی جنې ده پاره چې چا سلو روز استا سره خدمتو کو چې داغي جب استا په خوله کې رااله تاسو هغه ته دو ټکی نشي ویلې اواز د دو ټکی نه ده نبی لغه د دو ټکی پر نه خوده که داغي ویلیو د دو ټکی وې نو تاسو به کله هغه د کوره وخت کلی وا تاسو به زما واده هم نو کړی هغې سره دا ته څنګه زما سره خبرې کوې زه خو حیران شوم حیران کړی خو تاسو زه یم ما سوچ کول چې ستاسو سره به د رومیسا او د نبیل له لور فکر وي خو زه غلط هم کیدای شي چې د وینې رشتې رښتیا اهمیت نه لري هم هر څه پیسې وي بچی وګوره زما خبره واوره مونږ تا پوهه کوو تاسو اوس نور ما څه پوهه کول غواړئ مور د پوهه کېدو ضرورت خو الوي چې انسان د مخکې نه په هر څه باندې پوهه وي زیشان ته مونږ غلط ګڼئ خانه ما تاسو مخکې غلط ګڼلی بابا بس در باندې بالکل پوهه یم خو زه بیا هم تاسو بخم بس ستاسو نه دا غواړم چې تاسو د نورو د ژوند سره لوبونه قلار شئ زو رومیسا او ما هم د ځان سره د دیزی نه بوزم د نبیل جایداد به بس د هغه لور ته میلاویږي په هغې ستاسو زما یا د دې کور بل یو کس هم حق نه لري کم از کم تر کومه چې زه ژوندی یم تر هغې هر څه څومره ډیر ښایسته ښکاري باران هوا بوټي ګلونا او ژوند مالا تمره خبرې ناراضي او نه زه پوهېږم چې په خپله خبره باندې زنانه څنګه پوهه کول دي بیا هم زه کوشش کوم چې زه تا ته ووایم چې زه ستا سره څنګه ژوند تېرول غواړم زه خبر یم چې نبیل ستا سره ډېره مینه کوله کیدای شي چې د هغه په شانتې مینه زه ستا سره ونه کړم خو بیا هم ستا سره به د مینې کولو کوشش کوم زه نفرت ما ستا سره چرته هم نه دی کړی خو بیا هم زما مزغو هغه پیښه ونه زغمله رومیسا زه هغه په زوره کړې شوې رشتې په هکله د ستونزو ښکاروم خو بیا هم زه کوشش کوم چې کمه ذمهداري ما چوته کړې ده هغه سرته ورسوم زه تیری چپې نه یادوم کمپرومایزز وکم او بیا بی پښیمانه هم نه یم ما ته ښکاري چې ستا سره به زما ژوند ډېر ښه تېر شي
ولی چې پتا کې ډېری کوالټیا نه دي. صبر برداشت حوصله ده. دومره صبر او دومره برداشت ده چې د هغې په وجه ته کمزوره شې. د هر چا خدمت کول والا په تیره زمانه کې به د داسې زنانو ډیرو ویلیو وه، خو اوس نشته. خو اوس د خپل د حق دپاره نو موږ له وینا پکار ده، که نه وایو نو د خپل حق نه به نه پاتې کیږو. ډیر خلک د خپل د حقه محروم کړی شي. څنګه چې تا ما هم محروم کړی ده، ستا څه خیال هو چې ته به داسې غلی یې او د ټولو په زړه کې به ځای جوړ کړې؟ ما کې دې شي هم دا سوچ کړو یا دا هر څه زما عادت جوړ شوی و؟ تا له خپل ځان لپاره آواز چوتول پکار وو. د نبیل د جایداد په حقله پخپله فیصله کول پکار وې. ما سره د واده په حقله تاله پخپله فیصله کول پکار وه. تا په غلي خوله د ټولو خبرې اورېدې، ولې چې په دې به تاته تحفظ میلاویږي. میلاو شو سا. او هم دا ما رستو سوچ کړو زه د دې وختونو سړی یم رومیسا. نن سبانی نارینه ته بیدلی اوښکې او بې بها خدمت خوښ نه وي. هغه په خپل ژوند کې خپل د ځان سره اوږه په اوږه تلو والا سنګر په کار وي رومیسا. صرف داسې سنگر نه چې د بار نه سیوا سا نه وي. او هم د دې په حقله هم ما رستو سوچ کړو. ٹھیک وایې تاسو چې څه هم وایې. ته خبر یې ما هم ستا نه زیاته مضبوطه او هوښیاره ده. کېدای شي چې هوښیاره هم وي، کېدای شي که هغه نه وی، نو نن به هم زستانه هم قصی لري هم. خو هغې زو په هر خبره مجبوره کړم، زه هغې له توجه ورکم، هغې ته وګورم، د هغې خیال وساتم، د هغې سره مینه وکم. هغې هر څه په ما باندې په زور وکړو. چې کلم ما ته بابا وی، نو زما په ذمېواري کې به اضافه شوې وه. د نبیل لور ده که نه، هغې له خپل خبره منول او حق حاصل کول ورځي. هغې له خپله خبره منول او حق اغستل ورځي. موږ به رخه ملګر غونته کې ژوند تېرو. څه چې به زموږ په زړه کې وي نو وایو به یې او هر څه به وایو. او زه غواړم چې ته هم د هر خبرې په حقله وینا کول، اظهار کول زده کړې. د هر سیس په حقله؟ هاو، د هر شي په حقله. نبیل په حق لم خبره کول غواړی نو کولی شي. ما ته به هیڅ اعتراض هم نه وي. ته نبیل په حق لباندې، ته هغه په باره کې هم.
خلق وای چې د یخنه بارانونه انسان ډیر جوړوي، داسې هر ځله خو نه کیږي. ولی بدره ده بس اسی سرا تر آیات شو سا ہیس نا ماهم و رمضان روالم تا چر تکی دا سهر ستوره دا لٹولو کوشش کرده ده نا بابا آغا سوی پاسمان مانده خو دیر ستوری وی د سهر ستوره د ټولو نه زیات پړقیږي دومره پړقیږي دومره پړقیږي چې د هغې پړک ته څوک ودرېدی نه شي لټوئ آسمان تر ته وګوره ښځې لټوم خو ما ته خو نه ښکاري ډېر نږدې دی په غور یې وګوره د زړه نه یې وګورې نو ښکاره به شي درته که نه ما ولی دو بابا اخر هغه ستوری ما ته په نظر راتلل شروع شو چې د کمې لټون ناته مدام ګران ښکارېدو مینه د سهر ستوری دی کم چې د ژوند د اسمان د ټولو نه روحانه او ځلیدونکي ستوری دی چې ژوند د تورو تیارو نه هم راوباسي هغې له اړخ ورکوي لاره ورته ښیي او د هغې ستوري د موندلو نه پس د ژوند لاره ښودلو دپاره په آسمان کې د لوی وړوکي ستوري ضرورت نه پرېوځي ته نن بیا د سهر ستوري لټوې ما لټولې ده ښه نو وایا بیا چرته دی ستاسو بلا وخت لگی زکه چې د سهر ستوري پسترګو نه د زړه نه لټولې کیږي د زړه نه لاول ځل اورم چې ستوري په زړه لټولې کیږي ماتم ډیر رستو پتو لګیدا
چه یو ستوره ده سحر خاری چه یو ستوره ده سحر خاری گن کا تئی تا ټول مرخ کاری اے مقدر سلگ حساب لرا د سحر ستوري سوک پتا وان دی سوک برخ کاری دا چی یو ستوره دا چی یو ستوره دا سحر خاری